لوی خدای په نامه په سلامونه مو هرکلی کوم. ساس پام راړم د دې مال خبرونو ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سرچکې. د حزب اسلامي د مشر نوی وړاندیز ولسونه دي په جګړې کې بې طرفه نه پاتې کیږي. تاسو ته د الله تعالی له لوري امر دا دی امر چې د دوی ترمنځ سوله. د کندوز قلعه زال ولسوالۍ لا د وسلوالو په لاس کې ده. دفاع وزارت په شمال کې د جګړې ګټلو خبره کوي. د مونږ عملیات د دشمن په مقابل کې په موافقت باندې روان دي. او ولسمشر مفسدین ته غوسه دی. شکیل کسان به د قانون منګولو ته وسپاري. دا هم پوره خبرونه. افغان حکومت د فساد پر وړاندې د مبارزې په برخه کې جدي دی. ولسمشر غنی وایي هغه کسان به د قانون منګولو ته وسپاري چې په فساد کې ښکیل وي. اروپایي ټولنه د فساد پر وړاندې مبارزې په برخه کې د افغان حکومت هڅې ستایي او ټینګار یې دا دی چې له حکومت سره به په همغږۍ د فساد پر ضد جدي مبارزه کوي. افغانستان تل د هغو هیوادونو په سر کې ځای لري چې له نوم سره یې د فساد نوم ملګری وي. د ولسمشر محمد اشرف غنی له راتګ سره د افغانستان نوم په هغه درجه بندۍ کې راټیټ شوی چې فساد پکې موجود دی. باور دا دی چې د محمد اشرف غنی له راتګ سره په افغانستان کې فساد ضد مبارزه ګړندۍ شوې ده. ولسمشر غنی په کابل کې د اروپایي ټولنې کلنی کنفرانس په مهال وویل چې حکومت د فساد پر وړاندې مبارزې په برخه کې جدي دی او هغه کسان به د قانون منګولو ته وسپاري چې په فساد ککړ وي. ولسمشر غنی ټینګار وکړ چې د فساد پر ضد د مبارزې اغیزمنتیا په موخه به فرعي قراردادونه له منځه یوسي. په دولتي ادارو کې د فساد د مخنیوي لپاره تر اوسه د تدارکاتو ملي کمیټې 900 قراردادونه څېړلي چې د فساد په راټیټوالي کې مهم رول لوبولی او د فساد په له منځه وړلو کې جدي یو. اروپایي ټولنه له تېر یوه کال راهیسې د فساد پر وړاندې د مبارزې په موخه د افغان حکومت مبارزه ستایي او ټینګار یې پر دې دی چې دوی به د افغانستان له حکومت سره په ګډې همغږۍ د دې پدیدې پر وړاندې مبارزه کوي. د افغانستان حکومت په تېر یوه کال کې د فساد پر ضد اغیزمن ګامونه اخیستي او افغان حکومت باید د فساد د له منځه وړلو په موخه لا ډېر کار وکړي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي تدامې چې ماموتو د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې په تړاو د ځانګړي شوي راپور خپرولو په مهال زیاته کړه هیله یې دا ده چې د فساد پر ضد د مبارزې هڅې نورې هم چټکې شي. اروپایي ټولنې څه موده وړاندې په یوه رپورټ کې ویلي وو چې فساد وسلوال مخالفین پیاوړي کوي او د جګړې په لومړۍ لیکه کې د افغان ځواکونو وسلې پر طالبانو خرڅېږي چې نامنۍ ته یې زمینه برابره کړې. ځینو کړیو هڅې پیل کړې چې د حزب اسلامي او حکومت ترمنځ د هوکړې بری وننګوي. وکیلان اندېښنه لري که هوکړه بریالۍ نه سي له نورو وسلوالو ډلو سره د سولې دروازې به هم وتړل سي. وکیلان خبرداری ورکوي هغه کړۍ چې د سولې مخالفت کوي خپلې ګټې به یې هم له خطر سره مخامخ سي. په پړویز ډول له حزب اسلامي سره د شوې هوکړې عملي کېدو افغانان تر بل هر وخت هیله من کړي. باور دا دی چې له دې سره به د جګړې ګرم ډګر تر یو بریده سوړ او نور جنګیالي به هم سولې ته زړه ښه کړي. وکیلان له ولسي جرګې او ځینو نورو ادرسونو د سولې خلاف غږ پورته کول د افغانانو له ملي ګټو سره خیانت بولي. ادعا دا ده چې حزب اسلامي په حکومت کې د امتیاز غوښتلو په لټه کې دی. وقتی 3500 نفر د ارګانهای امنیتی تنظیم میشه و آیا استخبارات منطقه نمیتونه 500 نفر از افراد خود تحت پوشش اینمی روان داخل بکنه؟ ما از این خطر شدیدن نگران استیم. په دې کې هیڅ شک نسته چې استخبارات کار کوي، خو استخبارات نه تنها چې په حزب اسلامي کې بې کوي، په نورو کې دا 14 کاله کار کړی دی. باید موږ ټول افغانان، ټول ورونه، ټول قومونه، ټول مجاهدین لاس سره ورکړو، د استخباراتو مخنیوی وکړو او یو بل په غېږ کې سره ونیسو چې د دغه ناورین څخه ځان خلاص کړو. له دې موضوع د نورو وکیلانو برداشت دا دی چې په لویو لاسته شوې هوکړې د ناکامۍ هڅې روانې دي.
وکیلان وای د سولې خبرې باید تقویه شي او که چیرې د حزب اسلامي سره شوې هوکړه ناکامه شي نورې جنګي ډلې به په سوله باور له لاسه ورکړي. دا بهیر باید تقویه شي چې هغه نور ناراضه ورونه چې نن د دې حکومت په مقابل کې ولاړ دي، د دې ملت په مقابل کې ولاړ دي، او هغه د دې صلح بهیر ته راشي. که دا توافقنامه تاسو بې اعتباره کړه او دا هم د خطر سره مخ لکه څنګه چې ورته ترخیل صاحب اشاره وکړه، والله که نه په تاسو طالبان اعتماد وکړي، نه په تاسو حقاني اعتماد وکړي، نه په تاسو القاعده اعتماد وکړي، او نه څوک جوړه کوي مهرباني وکړي، لږ پرېږدي یو دوه میاشتې صبر وکړي چې څه کېږي، لږ حوصله وکړي. دا ټول په داسې حال کې دی چې د حزب اسلامي امیر د امتیازاتو د اخیستلو موضوع رد کړی او دغه راز حکومت د بندیانو د خوشي کېدو په برخه کې هیوادوالو ته ډاډ ورکړی دی. د جرګې د بحث بل ټکی شمالي ولایتونو ته د جنوبي ولایتونو د کارګرو ځوانانو پر منع کولو او ځورونې ورټول وو. وکیلان وایي دا موضوع به ناوړه پایلې ولري. د لوی کندهار ځوانانو مخنیوی کېږي، نه پوهېږم چې دلیل یې څه دی، ولې دا بېچارهګانو ته تکلیف ورکوي. تاته تذکرې هم څیرې سوي دي، تذکرې اخیستل سوي دي. اگر افراد به شکل کتلوي و دستجمعي به سمت شمال حرکت میکنند، مسؤولین امنیتي و مقامات ولایت حق دارند از اینا پرسان بکنند که شما به خاطر چی آمدین. پرسان به معنای تبعیض و به معنای نجات پرستی نیست. تعداد از هموطنهای عزیز ما از جنوب به شمال میروه به خاطر غریبی، افغانستان خانه مشترک ماست، حقشان از باید برود شمال. این حقه که زمانی که ما به یک شهروند افغانستان از جنوب به شمال سفر میکنه به خاطر غریبی، این حقه که میتیم اجازه بدین که این حق هم در حکومت های محل حداقل پرسان کنه به خاطر تامین امنیت، به خاطر یک معلوماتشان که اینا کی است کی نیست. دا لومړی ځل نه دی چې شمالي ولایتونو ته د نورو ولایتونو په ځانګړي ډول پښتنو مخنیوی کیږي. باور دادی چې دا ډول مسایلو دوام به ناوړه پایلې له ځان سره ولري. د حزب امیر د تېرې پنجشنبې په ورځ کابل ته راغی او د تېرې جمعې پر ورځ کابل کې خپلو زرګونو پلویانو ته وینا وکړه. له پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله سره د حزب اسلامي د مذاکراتو بهیر سی آی ای او کی جی بی ناکام کړی وو. د حزب اسلامي امیر وایي دوی له ډاکټر نجیب الله سره د مذاکراتو خبرې روانې کړې وې، خو کله چې ټول لوري په موقت حکومت سلاسول سی آی ای او کی جی بی د مذاکراتو بهیر ناکام کړ. حکمتیار ګاونډیو او نورو هیوادونو ته ډاډ ورکړ چې د افغانستان له خاورې ورته زیان نسته. د په اوسنۍ جګړې کې د ولس بې طرفه پاتې کېدل ناسام کار وګڼه. د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار وروسته له څو کلونو له پخواني ولسمشر ډاکټر نجیب الله سره د مذاکراتو اصلي کیسه کوي. ګلبدین حکمتیار وایي له ډاکټر نجیب الله سره یې په کور دننه او بهرنیو هیوادونو کې د سولې او نظام په اړه خبرې کړې، خو ډاکټر نجیب الله په ائتلافي حکومت ټینګار کاوه. د نجیب سره په کابل کې هم مذاکرات شوي، په جلال آباد کې هم شوي، عراق کې هم شوي، په لیبیا کې هم شوي، اروپا کې هم شوي. په دې ټولو مذاکراتو کې موږ هغو ته ویل چې له اقتدار نه لاس واخلئ، پرېږدئ چې قدرت یو موقت حکومت ته انتقال شي او بیا انتخابات ترسره شي، او هغوی په ائتلافي حکومت ټینګار کوه. حکمتیار وایي وروسته ډاکټر نجیب الله ومنله چې واک به په سوله ییز ډول موقت حکومت ته سپاري، خو د نړۍ سترو استخباراتي ادارو په افغانستان کې د جګړې دوام وخت او د مذاکراتو بهیر یې ناکام کړ. موږ غوښتل چې یوه ډله له روسانو سره، له مختلفو لورو سره چې د افغانستان په قضایو کې یا لنډ یا اوږد لاس لري، د سازش له لارې د قدرت ته د رسیدو هڅه ونه کړي چې دا د جګړې د دوام باعث کیږي. متاسفانه کی جی بی او سی آی ای دا پروسه تخریب کړه. ګلبدین حکمتیار وایي ګاونډي دي د افغانستان په جګړه کې خپلې ګټې نه لټوي او د افغانستان له خاورې نورو هیوادونو ته هیڅ زیان نشته. هغه چې ترورستان دي، له شک پرته چې تاسو ترورستان کړئ، تاسو غوښتئ، هغه ستاسو په وسله جنګیږي، تاسو رامنځته کړي، تاسو یې پالئ. له افغانانو نه د دنیا هیڅ ملک ته هم خطر متوجه نه ده. د حزب اسلامي امیر طالبانو ته په خطاب کې وایي چې د افغان امنیتي ځواکونو وژل ناروا عمل دی. هغه ولس ته په دې ټینګار کوي چې په اوسنۍ جګړه کې بې طرفه پاتې نشي
او هر هغه څوک چې د جګړې دوام غړي په وړاندې دی ودرېږي. تاسو ته د الله تعالی له لورې امر دادی، امر چې د دوی ترمنځ سوله وکړه، او که یوې ډلې په بل تیری وکړ نو د تیری کوونکي په خلاف وجنګېږي. تیری کوونکی څوک ده؟ هغه چې سوله نه مني. حکمتیار وایي په اوسني ناسم وضعیت کې موږ د ولس اړتیاوو ته په کتو سوله وکړه. هغه یو ځل بیا په طالبانو غږ وکړ چې له جګړې لاس په سر شي، هغه جګړه چې قرباني یې یوازې افغانان ورکوي. نوموړی په حکومتي چارواکو هم غږ وکړ چې طالبانو ته له کابله د تسلیمېدو خبرې ونه کړي، بلکې د سولې پیغام دې ورکړي. یو شمیر افغان ځوانان هغو سیمو ته ځي چې ناامنه بلل کېږي. د ننګرهار دغه ځوانان وایي حزب سره سولې دغه فکر ورکړی او په دې برخه کې له چا ویره نه لري. دوی سوله د افغان ستونزې یوازنی حل بولي. په ننګرهار کې د حزب اسلامي په ملاتړ غونډه، دلته د دې غونډې ګډونوالو نه یوازې په وسلوالو د سولې غږ وکړ، بلکې ژمنه یې دا وه چې په هغو ناامنو سیمو کې چې د وسلوالو نفوذي کسان شتون لري هغوی به سولې ته وهڅوي، او هغه کسانو ته چې د دغې صلحې د فقرو او د مادو په مقابل کې خنډ او زن جوړیږي هغوی ته اول توصیه کوو چې د ملت په دې اساسو شرایطو کې د ملت په سر باندې لوبې مه کوئ. پرېږدئ چې افغانان په صلح کې، په ورورولۍ کې، په اخوت کې ژوند وکړي. ټولو مخالفینو ته مو دا غږ دی، او د دې دریځ د لارې، د دې میډیا د لارې چې راځي شي د مشر جناب انجنیر ګلبدین حکمتیار صاحب په قدم دی قدم کې دي او دغه لارې تعقیب کړي. د ځوانانو علمي او اسلامي ټولنې دا غړي باور لري چې د حزب امیر به وکولای شي چې په هیواد کې وسلوال مخالفین سولې ته مات کړي. دلته ټینګار پر دې و چې جګړه پردې ده او قرباني یوازې افغان ولس ورکوي. ټولو خواو ته موږ غږ کوو چې کوم پل چې حکمتیار صاحب کېښود او دغسې پل دا نور لوري هم په دې باندې برخه کې خپل قدم کېږدي او په افغانستان کې صلح رامنځته شي او دغه د وینو بهیر نور د افغانستان د خاورې نه ختم شي او د پیټکې ورته کېږدي. غرونه دي، هغه زموږ غرونه دي، دې خاورې بچې دي، موږ په هغوی باندې مغه کوو، موږ به کوشش کوو، هلې ځلې به کوو، دوی سره به په دې برخه کې خبرې کوو، د سولې په ټغر به ورسره کینو او ورته به وایو چې راشئ د پردو اشارو باندې باید کار نور نه کړو او ګټه زموږ د جهاد او ثمره چې ده د بل چا په لاس لیږي او بل چا ته رسیږي. دا خلک په داسې مهال د سولې په برخه کې د حزب امیر ګلبدین حکمتیار له دریځ ملاتړ کوي چې د ننګرهار په چپرهار، نازیان، هسکه، مینکوټ او چین ولسوالیو کې داعش وسلوال افغان ځواکونو او طالبانو سره جګړې کوي. عبداللطیف احساس، شمشاد رادیو تلویزیون، ننګرهار. د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې د پاکستاني ملیشو سره پر ډیورنډ کرښه د شهید شو پولیسو ساتو سرتیرو میندو د ویاړ اوښکې تویوي او وایي چې نور اولادونه یې هم د وطن قربانۍ ته چمدو دي. شهید سردار محمد او شهید عطا محمد تیره جمعه په یاده نښته کې د پاکستاني ملیشو له لورې شهیدان سوه. د شهید عطا محمد یوه کونډه میرمن او یتیم زوی او د شهید سردار محمد کوژدنه د پلار پر کور پاته سول. دوه کلن کوچنی د شهید عطا محمد زوی دی. د هغو سرتیرو ننداره کوي چې د دشمن پر ضد جګړه کې یې د پلار ملګري وه. دا ماشوم یوازې نه دی، څو ورځې وروسته یې بل هغه ورور هم راځي چې پلار یې د هغه د راتګ وړاندې په خاوره قرباني ورکړې ده. د کندهار په سپین بولدک ولسوالۍ کې تیره جمعه له پاکستاني ځواکونو سره عطا محمد او سردار محمد افغان پولیساتي سرتیر شهیدان سول چې نن یې د فاتحې مراسم وه. د عطا محمد او سردار محمد میندې د خپلو بچانو په شهادت ویاړي او اوښکې تویوي. شهید دغه نسم زوی و، دغه بېخرابانې ګران و، زما د زړه ټوټه وه، دغه یتیم را پاتې شو، بل یتیم هم را پسې دی، صبر وکړی دی خدای ته. د دواړو پولیساتو سرتیرو ځوانان وړنه هم داسې قربانۍ ته ټټر وهي او وایي چې که اړتیا پیدا سي د خپلو وړنو د ویاړ ساتلو او د وطن څخه د ساتنې په موخه د هر ډول غلیم سر ماتولو ته چمتو دي. مسوم دا غوښتنه ده چې کوچني بچیان پاته سوله زموږ ملاقه دویم دغه کرایه په سرا کې پراته وي، کوچني بچیان پاته سوله دا دي مرسته دې راسره وکړي. د
د شهیدانو له کورنیو سره یو اندازه مرسته وسوه او د دوام ژمنه یې کوي. دا شهید عطا محمد ناوی میرمن کوندا او دو کلن زوی ایتیم سو او د شهید سردار محمد کوزدن د پلار په کور کې کوندس و. د کندهار په سپین بولدک لسوالی کې پر سرحدی پولیس شهیدان سوی سردار محمد او عطا محمد چې پولیساتی سرتیری و د هغوی د تقدیر د پاره مرکزی حکومت حتی غوږ هم نه دی ګرولی. دوی غواړي چې ټول افغانانو ته په یوه شان وکتل سي او د افغانستان د خاورې د دفاع دپاره چې کوم سرتیری خپل سر قربانوي هغه په ملي او اسلامي احساساتو تقدیر سي. احمد لودین، شمشاد، نړیوال راډیو تلویزیون، کندهار. هاخواته د غزنی اندړو ولسوالۍ اوسیدونکو د هغه نجلۍ جسد ولایتي شورا ته وړئ چې ګمان کېږي د ملي اردو له لورې وژل سوې ده. د سیمو اوسیدونکو تور پورې کوي چې د نجلۍ چې دا نجلۍ د ملي اردو د سرتیر له لورې د ګودر پر غاړه وژل سوې ده. د پوز چارواکي بیا په سیمه کې وایي چې له طالبانو سره یې نښته کړې ده چې کیدای سي د طالبان له لورې د نجلۍ وژل سوې وي. په دې زوړ موټر کې له زرزري شال لاندې د هغې 12 کلنې نجلۍ جسد پروت دی چې د ژوند له بقا سره یې لویې هیلې تړلې وې. ګودرونه نړېدلي خو په کم شمیر کې پاتې یې هم خوندي نه دي. دغه نجلۍ تېره ورځ ناوخته د غزني ولایت اندړو ولسوالۍ د ملانو بابا سیمې د نیازلا کلي ګودر ته تللې وه. خپلوانو یې جسد د غزني مرکز ته راوړی او ادعا یې دا ده چې په سیمه کې د ملي پوز له لورې وژل شوې ده. پختي خلاص که انا هم دې دا وطن دا جوړ که انا هم دې د کفارو له شره خلاص که الله جل جلاله دې خپل فضل راباندې وکه. حکومت څوک ده؟ طالب څوک ده؟ رعیت څوک ده؟ بدنۍ راډکوله چې موږ د لمانځه باندې ولاړ ولو چې راووتو غږ سو ټک مو واورېدو ټک د اردو له خوا څخه وشو. دا هم شاهدي وایو له دوی سره هم مخامخ هم جنګ هم نه و. یغه په اخیره فیصله یا مجلتی یا به کډه بری یا به د کوده پدی یا به خپل ځان خپل در باندې وایي. بل الله نست د هر ظالم په مقابل کې به اخیر ظلم په مقابل کې به ظلم سره کوي. بل الله نست په مظلوم کې خلاصې کوم د خدای په خاطر چې غتا شمنې د قرآن په خاطر باندې ډیر وینم په خاطر باندې بس اتم ډیر وزورول. په غزنی کې د پوز مسولین بیا وایي په سیمه کې نښته روانه وه چې د نامعلوم لوري مرمۍ پر نجلۍ لګېدلې ده. ما در مولانو بابا با طالبا درگیری داشتیم. دو نفر طالب، دو نفر کشته، دو نفر سه نفر زخمی داره در اونجا. این موی سفتا اینا من ایتو فکر میکنم که اولا که همین موضوع تبلیغات دشمن است و دوم امینیم مردم که آمده به ترغیب و ترغیب دشمن آمده. بعد شما میفهمین که اردوی ملی هیچ وقت به سر مردم ملکی فیر نمیکنه و این امر نداره. ولایتی شورا هم دخل گو پننگ ده. دوی وای افغان ځواکونه باید دخل گو جوان تجدی پام وکړي. دغه ځینې پوستې دي چې د خپلې ساتېري یا د خپلې دغه لپاره د خلکو د تعدید اولو لپاره بې ځایه ټکونه کوي او انونه ولي. یعنې ویستلې اردو ده. اوس که دوی هر دغه ورته وایي چې یا طالب د اردو په جامه کې راغلی یا څوک داسې نه دي شوي. دا ویستلې اردو ده. دا یوه پیښه نه ده په ګیرو کې داسې پیښې وشوې، په قرباغ کې وشوې. له دې وړاندې هم د هېواد په بېلابېلو برخو کې عامو وګړو ته مرګ ژوبله اوښتي چې حکومت یې پله پر وسلوالو ډلو او وسلوالې ډلې مسؤلیت پر افغان ځواکونو اچوي. محمد ابراهیم امیری، شمشاد، نړیوال راډیو تلویزیون، غزنی. حکومت په ننګرهار کې د داعش ډلې د مشر وژل تایید کړل. ارګ او دفاع وزارت وایي د داعش ډلې د مشر عبدالحسیب وژل د حکومت لویه لاسته راوړنه ده او په وژلو سره به یې دغه ډله کمزورې سي. شنونکي بیا په داعش د افغان او بهرنیو پوځیانو بریدونه بیا غیز بولی. نیوکه داده چې په ننګرهار ولایت کې د داعش ډلې په مرکزونو د امریکایي ځواکونو لخوا د بمونو د مور غورځول نه یوازې دغه ډله کمزورې نه کړه، بلکې د هرې ورځې په تیرېدو سره خپلو بریدونو ته زور ورکوي. حکومت یوه میاشت وروسته د ننګرهار پاچین ولسوالۍ کې د داعش ډلې د مشر وژل تایید کړل. ولسمشر د داعش ډلې د مشر د وژلو د تایید په ویډیو پیغام کې ټینګار کړی چې افغان سرتیری به له افغانستان څخه د ترهګرو تر شړلو خپل مبارزو او عملیاتو ته دوام ورکړي. زنن په افغانستان کې د داعش ډلې د سرګروپ عبدالحسیب وژل تاییدوم. داعش چې تلې
د ملکی وګړو په وژنو لاس پورې کړی دی او له تفکیک پرته په زیاتې بېرحمي ملکي او غیر ملکي وګړي په نښه کړي دي. خو دوی د افغانستان د دفاعي او امنیتي ځواکونو له سختو بریدونو سره مخ شوي دي. ما نه تنها یک عبدالحسی بلکې در مبارزه علیه گروه داعش آنچه که در پالیسی ما ایجاب میکنه ما قابلیت های خود به خاطر ازی که بتوانند به مردم افغانستان آرامی را به وجود بیارند استعمال میکنند. داعش په افغانستان کې بهرنی ښکارنده بلل کیږي او تل دغه ډله او طالبان یو بل ته په مورچو کې ناست وي. اوس غوښتنې دا ده چې حکومت دې له طالبانو سره د سولې خبرې چټکې او له دې لارې دې داعش هم پرې وځپي. شنونکي ټینګار کوي چې په داعش د افغان او بهرنیو ځواکونو هوایی او ځمکنیو بریدونو هیڅ اغیز نه دی کړی او د بمونو د مور غورځول هم یو ازمایښت و. دا هم ممکنه ده چې د افغانستان حکومت د طالبانو نه د داعش په خلاف باندې د مرستې غوښتنه وکړي، ځکه په هغو ساحو کې چې داعش فعال دی په هماغو ساحو کې طالبان هم فعال دی او طالبان هم دا دعوا لري چې موږ د افغانستان خلک یو، موږ د افغانستان منافع او تجمن خلک یو. نو که دی واقعا د افغانستان منافع او تجمن خلک وي، دا په کومو سیمو کې چې داعش موجود دی په هماغه سیمو کې طالبان هم نفوذ لري، په هغې کې د طالبان مخنیوی وکړي. دولت د استخباراتي معلوماتو په ضعف باندې دلالت کوي. دوهمه خبره دا ده چې د داعش د دغه ډول قمندانانو او مشرانو په وژنې سره په ځای د دې چې حالات ښه شي وقتاً فوقتاً حالات خراب شوي دي. بله نیوکه دا ده چې په امنیتي بنسټونو کې یو شمېر کړۍ له وسلوالو مخالفینو په ځانګړې توګه له داعشیانو سره مرسته کوي او حکومت باید هغوی له دندو ګوښه کړي. د افغانستان په امنیتي، سیاسي او اقتصادي شارګونو باندې چې کوم معلوم الحال جاسوسان چې پخوا د کی جی بی جاسوسان و، بیا د ایس آی او د ایم آی سیکس او د سی آی ای په مرکزونو او جاسوس خانو کې روزل شوي، د دوی محوه کول، لری کول او محاکمه د افغانستان د نجات زیری کیدای شي. له دې وړاندې هم په افغانستان کې د داعش ډلې د قماندان ورور حافظ سعید د افغان ځواکونو په هوایي برید کې وژل شوی و. داعش ډلې دوه کاله کېږي چې په افغانستان کې خپل فعالیت ښکاره کړی او د ځینو ختیځو ولایتونو سربیری په یو شمېر شمالي ولایتونو کې هم خپل فعالیت پیل کړی دی. شمال کې د امن اعظم یو افسر له تیرو شپږو کلونو راهیسې په هیواد کې د اداري فساد ورکېدو او سولې راتلو په موخه روژه نیسي. نظام الدین فروتان په سرپل ولایت کې د امن اعظم د پولیسو افسر دی او وایي چې د سولې په پروسې سره د ګلبدین حکمتیار په یوځای کېدو باوري سوی چې یوه ورځ به نور مخالفین هم وسله پر مځکه کښېږدي. جاوید واک له دغه افسر سره خبرې کړي او دا راپور یې چمتو کړی دی. په افغانستان کې د اداري فساد له منځه تلو او تلپاتې سولې راتلو په موخه د یو پولیس افسر بېساره اقدام. نظام الدین فروتن نومیږي، د امن اعظم افسر دی او له تیرو اوه کلونو راهیسې د شمال د جګړې په تودو سنګرونو کې پر اوږه خوله د وطن دفاع کوي. هغه وایي چې له تیرو شپږو کلونو راهیسې په هیواد کې د اداري فساد له منځه تلو او تلپاتې سولې راتلو په موخه په پرله پسې ډول هره ورځ روژه نیسي. ما ځان سره دا تصمیم نیولی تر هغه پورې چې د فساد ورک نیسي او دغه صلح امنیت راغلي وطن زه روزۍ ته دوام ورکوم او شپږ کاله سي کې زه روزۍ یم. دغه افسر وایي کله چې شپږ کاله وړاندې افغانستان د فاسدو هیوادونو د نوملړ په سر کې راغی نو ډېر خواشینه شو او له هغه وخت تر اوسه یې روژه نیولې ده. د پولیسو دغه و دېرش کلن افسر زیاتوي چې پخوا د سولې راتګ ورته ډېر ستونزمن ښکارېده، خو اوس چې د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار د سولې پروسې سره یو ځای شوی نو دی هم باوري شوی چې یوه ورځ به ټول مخالفین سولې ته غاړه ږدي. دا د حکمتیار صاحب راتلو انشاءالله نتیجه ورکوي. دغه د حکمتیار سره راغله انشاءالله دا د اکثریت مخالفین د پروسې سره یو ځای کېږي انشاءالله څه نتیجه ورکوي د حکمتیار صاحب راتلو. نظام الدین په دې نظر دی چې په افغانستان کې د مخالفینو لخوا د روانې جګړې قربانیان افغانان دي او دغه جنگ باید ژر تر ژره پای ته ورسیږي. هغه زیاتوي چې همدې موخې ته د رسیدو لپاره به خپلو هڅو ته دوام ورکړي. زه زما نور جایی کوم تبلیغ کوم، خلکو ته وایم د سولح په خاطر غږیږم. حتی بعضې هغه طالبان سه وطن فروشان دي ښایي هغوی سره زه تللی یم، خبرې مې کوي سور رسی د سولح پروسې سره یو جای سه. نظام الدین له رسمي وظیفې اخوا د بیکارۍ پر مهال مستحب لمونځونه او د قرآن کریم تلاوت کوي او له الله تعالی نه یې غوښتنه په هیواد کې سوله او د فساد لمن ټولېدل دي. نوموړی وایي هر وخت چې هیواد کې سوله راشي نو خپله روژه به په مکه معظمه کې ماتوي. جاوید واک، شمشاد رادیو تلویزیون، مزار شریف.
بهرني خبرنا ترلند دمي ورسته. بیا هم شراغ لاستا و دا هم دا دی محال بحرانی خبرونه دا عراق دا موسیل شار پا زینو برخو که روان جگره دا میشت وگرو جوان تا سرگواش پیش کردی دی دا موسیل پا شمال او سویلویدیز که میشت وگری وی دوی اوس مال دا حکومتی زواکون او دایش ترمز دا جگره قربانی سیوی او دا تیشتی لار نلدی دا دا غوسیمو میشت وگری زیادوی چه دا زینو جوان جگره او دا زینو بیال وجه او تنداخ دی د عراق د موسل ښار په شمال کې د حکومتي ځواکونو او داعش ترمنځ د سختو نښتو له امله د میشت ملکي وګړو ژوند له ګواښ سره مخامخ شوی. دلته د داعش تر ولکې لاندې سیمو کې زرګونه کسان بند پاتې دي چې ډیری یې د جګړو قرباني شوي دي. اوس مهال هم د موسل په شمال کې لسګونه ملکي وګړي په جګړو او نښتو کې ټپیان شوي چې ځینې روغتونونو ته لیږدول شوي دي. بل خوا بیا د موسل په سویل لویدیز کې هم د عراقي ځواکونو او داعش ترمنځ روانې جګړې په هره لاره او کوڅه کې د میشت وګړو کورونو او ودانیو ته درانه زیانونه اړولي دي. دلته میشت وګړي وایي د جګړې له امله د خوراکي توکو له کموالي او لوږې سره مخامخ شوي او آن تر دې چې داعش جنګیالي له سیمې وتلو ته هم نه پرېږدي. خلک د لوږې له امله د مرګ له ګواښ سره مخ دي. دلته هیڅ نه دي پاتې، اوبه نشته. خلک د اوبو له کموالي سره مخ دي. هر ډول ناروغۍ راپېښې شوي آن تر دې چې ښځې او ماشومان د وښو خوراک ته اړ شوي دي. موږ تر ډېرې څارنې لاندې یو، ځکه چې که کوم څوک روان وي دا شا لخوا یې داعشیان څاري، نو ته نشې کولی تیښته وکړې، او که تیښته هم وکړې نو دلته کورنۍ پاتې کیږي. په دې معنی که تیښته وکړې داعش مو ماشومان وژني. د موسل په دغو سیمو کې د جګړې او ډزو اوازونه عادي شوي آن تر دې چې له دې ټولو سره سره ماشومان لارو کوڅو ته راوځي او په ورانو او نړېدلو ودانیو کې د لوبو کولو په لټه کې دي. موسل کې یوازې د داعش تر ولکې لاندې سیمو کې ملکي وګړي بند پاتې نه دي، بلکې د دغه ښار په هغو سیمو کې هم زرګونه ملکیان بند پاتې دي چې د حکومتي ځواکونو تر ولکې لاندې دي. دلته د دواړو خواوو په بریدونو کې تر ټولو ډېره قرباني ملکي وګړي ورکوي. د روانې می میاشتې په څلورمه نیټه هم د موسل په لویدیز کې حکومتي ځواکونو د یوه ښوونځي پر ودانۍ له دې امله هوایي بریدونه وکړل چې ګنې دغه ښوونځی به د داعش د بمونو فابریکه وي، خو وروسته روښانه شوه چې د بریدونو له امله لسګونه ملکي وګړي وژل شوي دي. ایران، سعودي عربستان او پاکستان ته ګواښونه وکړل. د ایران دفاع وزیر حسین دهخان ویلي که سعودي عربستان په منځني ختیځ کومه تېروتنه وکړي نو له مکې او مدینې پرته به د سعودي عربستان یو ځای هم خوندي پاتې نه سي. دهخان دغه څرګندونې د سعودي عربستان د شاهزاده محمد بن سلمان د هغو څرګندونو په غبرګون کې کړي چې ویلي وه ایران په سیمه کې د نفوس ډېرولو هڅه کوي او که کومه نښته رامنځته کېږي نو مرکز به ایران وي. اخوا بیا د ایران لوی درستیز جنرال محمد باقری پاکستان ته خبرداری وکړي چې په خپله خاوره کې د ترهګرو پټنځایونه له منځه یوسي، که نه نو دوی به له ایران څخه دغه پټنځایونه په نښه کړي. ایران وایي پاکستان سره په ګډه پوله یو شمېر وسلوال چې ډېری یې په جیش العدل وسلوالې ډلې پورې تړاو لري د دوی پر سرتیرو بریدونه کوي او بیرته پاکستان کې خپلو مرکزونو ته تښتي. تېره میاشت هم په دغو بریدونو کې د ایران لس سرتیري وژل سوي وه. دا هم د دې مهال د لوبو نړۍ. له جنجالونو وروسته د هند کرکټ بورډ په راتلونکي چمپینشپ سیالیو کې د ګډون پریکړه وکړه. د تیرې زیږدیزې میاشتې په وروستیو کې د متحدو عربي اماراتو په دوبۍ کې د کرکټ بورډ اجرایه مشرانو پریکړه وکړه چې هند ته به له 200 میلیونو ډالرو پر ځای نور 400 میلیونه ډالر ورکوي، چې په دغې پریکړې سره هندی کرکټ بورډ سخت غوسه او په چمپینشپ سیالیو کې د نه ګډون خبرې هم کېدې. اوس تازه د هند کرکټ بورډ د چمپینشپ سیالیو لپاره خپله لوبډله اعلان کړه چې روهیت شرما، اشوین او محمد شمی ته پکې هم موقع ورکړل شوی. هند د نړیوالې شورا تر ټولو مهم غړی دی چې د دغې شورا د اجرایه مشرانو وروستیو پریکړو سره یې له نړیوالې شورا څخه د بیلیدو راپورونه هم ورکړل شوي وو. هندوستان چې د تیر چمپینشپ سیالۍ او اتلولي هم له ځان سره لري، له اوو نورو هیوادونو سره به په انګلستان کې ګډې سیالۍ وکړي. ویسټ انډیزي کراره توپ اچوونکي په آی پی ایل سیالیو کې تر ټولو چټکه 50 جوړه کړه. د روان پړاو آی پی ایل سیالیو په 46 لوبه کې د کلکتې په ګټه لوبیدونکي لوبغاړي سنیل نارین په 15 توپونو چټکه 50 ووهله.
د ناراین د چټکو څلور پنځوس منډو سره د کلکتې لوبډلې په لومړیو شپږو اورونو کې د یو سلو پنځو منډو په جوړولو سره د لوړو منډو ریکارډ هم جوړ کړ. تر دې وروسته په آی پی ایل سیلیو کې د کلکتې بل لوبغاړی یوسف پټان هم په پنځلس توپونو پنځوسیزه کړې وه. د کلکتې لوبډلې له دغو دوو لوبغاړو وروسته هندی سورش رینا ده چې په شپاړس توپونو پنځوس منډې جوړې کړي او درې مقام لري. په افغانستان کې د لومړي ځل لپاره د رولینګ سیلی وشوې. په بوټانو کې ټایر لرونکي دغه لوبه په افغانستان کې تازه ده او شاوخوا دوه میاشتې کېږي چې دغه فدراسیون خپل رسمي تمرینات پیل کړي. نن د روان زیږدیز کال د رولینګ اتلولیو کې له سلو ډیرو لوبغاړو برخه اخیستې وه چې کابل ښار کې ترسره شوې. د رولینګ فدراسیون مشرې روبینی جلالي ویل دغه لوبه به ډیر ژر د افغانستان ګوټ ګوټ ته ورسوي. که څه هم اوس په افغانستان کې د رولینګ سیالۍ او رسمي فدراسیون شته، خو لا هم ګڼ کسان دغه لوبه د ساتیرۍ لپاره په سړکونو کوي. د خپل ټول همکاران څخه په منن سره دا اوس د مهال زموږ خبرونه ستاسو لپاره مننه کوم. تر بیا د الله امان.